زمنګه د بټخیل نمخ کې بار یو هوټلو اوس هغه هوټل منګه د شبقدر ډیرې د پیر قلا او یک غون منځ ته راوړو ان شاء الله چې د لږ ورځو کې به دا هغې ابتتام وشي او ډېره ښه کانه به هم پکې ملاوېږي. خو د دغه ځای کې هوټل مخې ته بار په کورتۍ کې ناستو ما یو بوډا راغی، بوډا سړی ما ته داسې ګوري ګوري وایي زویا یا زویا، ما یې ولې وایي مخکې ښه وي اوس ډېر خراب شوی. ما یې کاکا زما شوګر دی نه په غوږونو کوڼو، وایي ښه ښه ډېر شوګر دی ډېر شوګر دی. او دا یو باچا و هغه جنګ ګټلې و، چې جنګ یې ګټلې و نو دا خپل پوجیان یې داسې په قطار کې ودرلو، د هر یو نه بیا تپوس کوو چې تاسو بادری کړې، تاسو نرتوب کړې، تاسو کړي دي. اخیری یو پوجي ولاړو هغه ته وایي تاسو بادری کړې ده، هغه ورته یره جی ما خو د یو سړي نه خپې پرې کړې دي. نو هغه باچا ورته سر دې ته ولې نه پرې کوو، نه چې هغه ته بل چا پرې کړې و، د مړ سړی وژلې و او بل یو سړی و هغه مړ کېده. نو ښځې ته یې وصیت وکړو چې ما پسې د څلوېښتۍ کم دیک پوخ کې نه او په داسې خلکو خوري چې هغوی ټول عمر حرام خوري جوړې. بس هغې څلوېښت ورځې پس هغه دیک پوخ کړو، خرګاډۍ کې واچ او ډارې کې قچرو ته یوړو. جو پولیسو والا وته یې څه دی بې وایي دا خو مې خاون وصیت کړی و، هغې وته نه نه بس ابې موږ اوس توبۍ سر دا د بجلو دفتر ته یوس. او په شعر باندې دې راته وایي شعرونه خو خیر ډېرې خبرې دي چې دولت د خپلې خوخیرۍ ټوباسي، دولت د نه سړي نه سیټ ټوباسي، دولت د غټو لغاړی ورکوي غریب بېوسه خو په ګیټ ټوباسي، او کمپیوټر جوړ دی د مالدار بچی له د غریب زوی شپه په سلی ټوباسي، او توکل دې منې د غریبو نسوار د خان سیګرټو له پلې ټوباسي. او بل یو شعر دی دا چا چې کار وي مار او لوټ اغله اوټ ورکوو، چې په رشوت کې اخلي سوټ اغله اوټ ورکوو، مونږ د ير یو د ډب مسلمانان یو چې زمونږ خوله وخي په بوټ اغله اوټ ورکوو، مونږ د لوډ شټینګ اوبو نه مو نه شرمېدو چې په پیپ کې نوي ګوټ اغله اوټ ورکوو، چې نه په ناپ نه په حساب نه په کتاب پوهېږي چې شپږ انچو ته وایي پوټ اغله اوټ ورکوو. هغه مونږ مشر کو چې میاشت ویني د بل په اوږو، چې هغه مونږ مشر کو چې میاشت ویني د بل په اوږو، چې پنجابي ته کوي سلوټ هغه لوټ ورکو، د دې په هغه لوټ ورکو که نه دې په مقصد باندې زه تاسو پوهوم. یو درې چته بلډنګ و لاندې پکې پنجابي و، منځ کې بنګالي و، په بره چته پښتونو. الله پنجابي د لاندې د ګپ نه آواز کوي عجب خانه، وایي ښځې د اکسیډنټ وکړه چې درش شا پښتون د درېیم چت نه لاندې رو دانګل، دواړه خپې ماتې شوې. چې هسپتال ته یوړو اوښ کې راغې نو کټ کې کېناسته، یاره زما نوم خو عجب خان نو. هغه ډاکټر ورته وایي ښځې چې د اکسیډنټ کړې ده، ورته وایي ما خو واده نه دی کړی. نو چټي دې د بلډنګ را دانګل، نو خپه من په دې باندې زمانه نه شي، ځکه چې لس پنجابیان رونه یوه پارټۍ کې، پنځه پښتانه په پنځو پارټو کې، دا چې څو پورې یو شوي نه دا پښتانه، نو تر هغې پورې به زمونږ په سټونه د پنجاب ډنډه پرتی که پنځه سوه کاله تیر شي، خو دا هغوی دا لور به زمونږ په سټي.